طالب مهم په نظر نارازي زار زار ون دنګ لکا چنار سو خایست ظلمایو هغه طالب مهم په نظر نارازي زار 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 ونم صوبان وولو خويا عاجب ظلمایو طالب مه په نظر ناراضي هغه طالب مه په نظر ناراضي هغه ګل رنگ طالب گئے ملنګ ملنګ طالب گئے هغه پای کر د وفا لوان لوان طالب گئے هغه ګل رنگ طالب گئے ملنګ ملنګ طالب گئے هغه پای کر د وفا لوان لوان طالب گئے هغه پای کر د وفا لوان لوان طالب گئے اس رات یاد دی سڑنگ پنسا دفا دا ظلمے او هغه طالب مه په نظر ناراضي زار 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 اوس راته یاد سړنګ پنځه د پاد ظلمای